کم ځای کې چې دا فیلډ انسرټ کم نو زه تم چې اوس دا فیلډونه کم ځای کې ما انسرټ کړل دا ځینو ته ماته لګو خایا هایلایټ فیلډ دی अब ټول تاسو وخت زه تم چې نه ته دا نیم هم دلته ولیکا سیلری هم ولیکا چې دا ښکاری څنګه پریویو ریزلټ تا ته چې دا نوم دا سیلری وته ګوره ټول تاسو شو کړل کم ځای کې مونږ پوټینګ کړه هغه ټول دا ښایي وې دا ټیک دی کنه زه تم چې تاسو نیکسټ ریکارډ ماته شو کا نیکسټ ریکارډ previous record last record first record سخر کې فینیش بس همدغه لیټرې به تاسو سره تیار شي دا خط د علی دپاره د سیلري ګورئ کم ځای کې مونږ کړو هغه نمونه هغه سیلري هغه ځای کې پوه شو ورباندې مشکل خو نه دی مطلب صرف دا فیلډونه تا ته هایلایټ کړي چې کوم ځای کې لګېدلي بس سمپل دغه کار یو ښه دې سره چې بل ډېر زیات امپورټنټ دی ایډرس بلاک او ګریټینګ لاین صحیح کار زموږ دا دی ښه ګورئ ته خیر دونه ضروري نه دي ایډرس بلاک او ګریټینګ لاین کار سره دې دپاره بل زه راشم یو نوی لیسټ به ولیکم ټایپ ا نیو لیسټ لیسټ زه کلوز کړم میلینګ ته به راشئ ټایپ ا نیو لیسټ کسټمایز کالم ډیلیټ یس کوم کسان چې نوي راغلي دي هغوی ته بس بل څه دا ښکاري دا لا اوس څه کوي خو تاسو ډېر زیاته د پروګرام زموږ ختمیږي تاسو یې کافي کلاسز مس کړي دي ښه نو دې دپاره به ول تاسو واخلئ یو نیم او د ایډ دپاره مطلب زه ماوس نه استعمالوم او ډایرکټ باید ایډ کلیک شي د کیبورډ نه ای بټن کلیک ایډ به اټومیټیک راشي بل زما پکار دی ایډریس مختلف کالجز ته یا سکول ته زه نوټیفیکیشن کوم نو ما ته وایي چې دا هغوی دپاره نوټیفیکیشن طریقه کار څنګه دی نو هغه په دې باندې مونږ کوو صحیح ده نو زما فلحال نیم پکار دی چې مطلب پرنسپل یا هر څوک دی د هغې نوم څه دی او ورسره لاندې ایډرس پکار دی دا کالج سکول کا یونیورسټي وغیره کم ځای کې ده د هغې ایډرس پکار دی نو دا دوه فیلډ به تاسو والې اوکې به کوئ زم چې دا خط دی د علي دپاره علي خان دا چې کوم دی جی ډي سی ګل آباد دې کالج ته کوم بل احمد خان جی ډي سی رانا سمی خان جی ڈی سی پٹخیلا انور جی ڈی سی درگه وغیرہ وغیرہ داسې به ولیکئ مکمل ایډرس هم لیکلی شو ممکن لار شارټ ولیکئ صحیح ده اوکې کا تا ته وایي چې دا لیکئ سیو هم کا د ایډرس په نوم باندې دا ما سیو کړو کله چې مونږ خط لیکو مونږ داسې وایو چې 2 دا لیکو که نه 2 انټر به کلیک کړي په ټیپ بټن سره به داسې راشي دلته به راواخلې ایډرس بلاک اوکې انټر به کړي بیا مونږ لیکو ریسپیکټډ سر یا ډیر سر هغې دپاره به تاسو راولئ ګریټینګ لاین وایي ډیر سر دی که میډم ده اوس د دې دواړو معلومات تاسو ته نه نو بیا دواړه راواخله چې مطلب درګې کالج کې اوس ما څه پته چې پرنسپل یا هر څوک چې دي دا میل دی که فیمیل دی نو بیا تاسو دواړه لیکلی شي چې کله ته پته نه چې هی آر شي نو بیا ولیکه ډیر سر آر میډم دې لپاره یو څه بل ټرم هم استعمالي کنسرن د ایکسپیرینس لیټر چې اکثره ورکوي هغې کې لیکي to be concerned داسې یو خبرې لیکي یعنې مطلب د دې مطلب دا راځي چې دا ایکسپیرینس لیټر د چا مخې ته ایښودل کېږي خو هغه هی دی که شي دی هغې ما ته پته نشته خو هر څوک ګوري نو دا د هغوی دپاره استعمالېږي کنسرن ښه ډیر زه ته یم چې فلحال مثال ما ته پته ده چې دا ډیر سر دی نو تاسو لرې کولی هم شئ اوکې که ګریټینګ لاین هم رالو دې نه پس چې کومه خبره کول غواړې هغه خبره به ورته ټایپ کړي دا لیټر تیار شو فینش اینڈ مرج ایډیټ انډیویجوال ډاکومنټ اوکې دا خط ولیکل شو ټو علي خان جی ډي سی ګل آباد ډیر سر تاڼه بټخیلا لیټر تیار شي پرنټ یې کوه بس ویلې وایي شو ورباندې دا یې طریقه کوه مشکل خو نه دی نو په دې مینو کې زموږ سره دا هغه امپورټنټ خبرې وي دا ایچ او دې ته ضرورت نشته صحیح ده دونه امپورټنټ نه دي زه مخکې لاړ شم که نه په دا ویډیو به سټاپ کوم همدې ته به مونږ ولیکو میلینګ اینډ چې بیا تاسو ته پته لګي چې داسې یو مینو په دې بله مینو کې یو ځای شي نو بیا لکه تاسو ته مسله یي صحیح ده دا شته به زه سټاپ کوم